مقل لخمان ده د مادر اور ما بیب رحمان ده سلطان روم نیمه وکسته چې د بر باندې سره تعلق لري حکومتي پالټي کې ده هغه د ماده ډی ای جی د وزیر اعلی پورې عمران خان پورې تعلق ته د خپل ځې پنګ باندې خرڅ کړي کپنګ باندې ده نه در خرڅوي نو په زور د نه حلم او اقا کاری وکړو بلودري ارسري راوستي د منګا ځینې وران کړو د منګې ټونه ارتاو کړو د منګې ډیره خراب کړو د منګې ونی وره بلې فار باندې د ما حکومتي وخت ته ای سی ډی سی ته کمشنر ته ډی ای جی ته وزیر اعلی سیب ته د خواسته چې منګل د انصاف میلو کړی او کمنګ انصاف میلاو نشو نو مزو ازما رو رو د مونږ فیملی به مونږ ټول لغشو د دغه عدالتونو ته بلار شو که انصاف نو دغه مخ ودان مونږ تر پېټرول پدان واړو مونږ بزان وسو چې مونږ ته انصاف میلاو شو د ما حکومت وخت د درخواست چې مونږ ته دی انصاف میلاو کړی شي دا ته وای چې لکه تاسو وای چې هغه رالو زمونږ اسما کې دا زبردستي وګړه مطلب تاسو مقامی تانا دغه مقامی تانې ته لول ما ټلیفون وکړو په ټلیفون را نغلو په ټلیفون نه دغه په پی ټی سی ال نمبر ما ټلیفون وکړو د خپل پرسنل نمبر نه زپسی بیا لا د کانجو تھانے نه کانجو تھانے د لاړم نو ډیر سات ناسوم د ما سره بیا اډیشنل سچو راغه دا غو موجودو عزیز مقیل منګ راغلو نو ما ته سبب د کسند د ټوپه کې ریکور کړي نو دی 190 پاغو باندې راغلو پنګ باندې غټانو عمل وکړه منګ د ازین را دغه کړو بیا دا غو د مخه د پېټرول اری راوستي وي شیزونه اړولو ونی د منګ واله دا غو پم لاس نه رسیدو جی ګټي د منګ غزارې کړې میټیریل د منګ خراب کړو ونې لر پېټرول یو اربان والي ار سره وکړو ګټونی په خپل دي کې ولا ګول د منګ ګټونی غزار کړو د منګ پزما کې باندې قبضه واچوله د ما حکومت وخت دا درخواست دی چې څونه بالا افسران دي منګ د دین سره د انصاف حکومت د انصاف دا وکړي د انصاف حکومت نه منګ د انصاف میلاو شي صاحب دا کم کس چې تاسو د حکومت وخت سره ایتاله د حکومتي پارټي کې حکومتي پارټي کې دي د دې سلطان روم نوم دی او د بری باندې دی او په ضلع کې د ما په یقین چې ممبر هم دی نایب صدر دی چې ضلع سوات کې ممبر هم د ما په یقین چې دغه رسمي مالو خدای ما په یقین چې د انصاف د ضلع سوات نایب صدر دی چې شي دی سره تاسو ایم پی ایس هم دی او د منګ وزیر اعلی د منګ ایم پی ای محب الله صاحب دی او ایم این ای دی مراد سید صاحب او وزیر اعلی هم زموږ د حلقې دی د موږ د حلقې بری حلقې دی متمو گاونډي حلقې دی جی دا غونه زما وزیر اعلی صاحب نه محب الله صاحب نه مراد صاحب نه ما دغه چې تاسو د انصاف په نوم راوتی او انصاف په نوم انده پلتورو غشینه نو مهرباني وکړئ موږ ته د انصاف میلا وکړئ شي جی